माशा अल्लाह माशा अल्लाह माशा अल्लाह माशा अल्लाह मजा मजा दा दुनिया ज़हमत दस्तर बंदी दा मजा मजा दा दुनिया ज़हमत दस्तर बंदी दा खुद पागनी मौला मेहरबानी दा मजा मजा दा दुनिया ज़हमत दस्तर बंदी दा मजा मजा दा दुनिया ज़हमत दस्तर बंदी दा दुनिया ज़हमत दस्तर बंदी दा दुनिया ज़हमत दस्तर बंदी दा दा खुना डखा नत ख्वानी दा दा खुना डखा नत ख्वानी दा हर ख्वाता जोड़ा او خوشالی دربا هر خواتا جوڑا او خوشالی دامی دمورا بی دعا دا کامیابی دا مزا مزا دا دنیا زحمت دستار بندی دا وی مزا مزا دا دنیا زحمت دستار بندی دا دا خوب دا پاغنی مولا مهربانی دا مزا مزا دا دنیا زحمت دستار بندی دا مزا مزا دا دنیا زحمت دستار بندی دا دنیا زحمت دستار بندی دا دستار بنن یاستا پسر شي جوړ با وارث د پیغمبر شي نو جوړ با وارث د پیغمبر شي د دین اندیرا پشوکر سرشی زار دای د مور او پلار د زړه تمنای دا مزه مزه دا دنیا زحمت دستار بندی دا مزه مزه دا دنیا زحمت دستار بندی دا دا خود پاغنی مولا مهربانی دا مزه مزه دا دنیا زحمت دستار بندی دا مزه مزه دا دنیا زحمت دستار بندی دا دنیا زحمت دستار بندی دا اوے سمران با خوشالیگی پٹکے بیرورا تپسریگی اوے سمران با خوشالیگی پٹکے بیرورا تپسریگی اجاز بہما پینن نازیگی وی اجاز بہما پینن نازیگی خپلوان دوستانی دی راغلی خوشالی دا مزا مزا دا دنیا زحمت دستار بندی دا مزا مزا دا دنیا زحمت دستار بندی دا دا خود پاغنی مولا مهربانی دا مزا مزا دا دنیا زحمت دستار بندی دا مزا مزا دا دنیا زحمت دستار بندی دا دنیا زحمت دستار بندی دا راغلی کلی عالمان دی د طریقت هم صاحبان دی شمی بلیگی چراغان دی وی شمی بلیگی چراغان دی پہر طرف باندے عجیب زیبائی دا مزا مزا دا دنیا زحمت دستار بندی دا مزا مزا دا دنیا زحمت دستار بندی دا دا خود پاغنی مولا مہربانی دا مزا مزا دا دنیا زحمت دستار بندی دا مزا مزا دا دنیا زحمت دستار بندی دا دا حاضرین رب کامیاب کړي په دین دنیا په خادو خاد کړي پورا د زړه شرعي مراد کې رب او پورا
شرعي مراد کړي د دین آباد جمعات کې جوړا رڼا دا مزه مزه دا دنیا زحمت دستار بندي دا مزه مزه دا دنیا زحمت دستار بندي دا خو د پاک غني مولا مهرباني دا مزه مزه دا دنیا زحمت دستار بندي دا مزه مزه دا دنیا زحمت دستار بندي دا دنیا زحمت دستار بندي دا ز خیر محمد قدري و ناکړم د خپل مرشد سپ دعا کړم ز خیر محمد قدري و ناکړم د خپل مرشد سپ دعا کړم شکر د پاک غني مولا کړم پستا وجو می د محبوب مدني دا مزه مزه دا دنیا زحمت دستار بندي دا مزه مزه دا دنیا زحمت دستار بندي دا خو د پاغني مولا مهرباني دا مزه مزه دا دنیا زحمت دستار بندي دا مزه مزه دا دنیا زحمت دستار بندي دا دنیا زحمت دا د دستاربندۍ نظمیه کلام په ډېر درناوي سره ډېر ګران او محترم مولانا نیاز احمد رضا صاحب ته ډالۍ کیږي په اواز د جمیل فانی د نظم نمبر دی 3228 د هوم سټوډیو پروډکشن سوات لخوا وړاندې کیږي د رابطې نمبر یاد لرئ 0346 9414 470 زحمت دستار بندي دا مزه مزه دا دنیا زحمت دستار